محمود غزنوی رحمت الله علیه چې د غزنی نه راخطا شو دا ټول علاقه یې فتح کړې په هندوستان ورغې. نو هندوستان یې فتح کړ. سومانات یو لوی کلی و یو لوی علاقه و هغې کې یو لوی مندر و د بوتانو په هغې ورغې او ټول بوتان یې مات کړل. مجاهد و مجاهد محمود غزنوی رحمت الله علیه بادشاه و خداسې بادشاه نه لکه زمونږ د دې روشن خیال و روښانه خیالو په شان دي. اوس غوسی به دا قیسې راوتي روشن خیال زمونږ مشران به هم ګډېږي او خلک هم ورسره ګډېږي. دمه به یې راوستي په میدان به یې ودرولي. پخوا به شلپ غوندې حیا او شرم یې کو دا کارونه به یې کول خو پټ به یې کول. اوس یې ښکاره په ډاګه کوي دا وي روښانه خیال. هلکان او جینکۍ به یو ځای بربند رواني نیم بربند تصویرونه او دا بت پرستی او دا قصې پیسې نه یاره وایي چې څوک څه کوي کوي به هر چا ته ازادي ده که څوک مونځ کوي او که څوک بدعملی کوي او که څوک فحاشی کوي او که څوک ګډېږي په چا پابندي مه لګوې. هلکه ستا ومنم که د الله د کتاب ومنم ستا ومنم که د خپلې پیغمبر ومنم. نو محمود غزنوی رحمت الله علیه مجاهد و بادشاه و نو یې پړه کې مې یو سودا دا وه چې ما به الله وبخي که نه. دویمه سودا مې دا وه چې زه د خپل پلار سوچه زویم که نه. هسې نه چې ته مور مې غلطي نه یې کړې او پلار مې دا خپل نی پردی وي چې خپل پلار مې سوچه زویم او که نه. او درېیم مې پړه کې دا سودا وه دا وسوسه وه چې د نبی علیه السلام یو حدیث دی العلماء ورثة الانبیاء چې عالمان د پیغمبرانو وارثان دي چې دا د نبی علیه السلام رښتونی حدیث دی اکه هسې د چا وینا ده وایي دا سودا مې وپړه کې. نو دی به د شپې راوته او د خپلې علاقې په دې رعیت په دې کوڅو کې به ګرځېده لکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې په رعیت ته حال معلومو په کوڅو کې به د شپې ګرځېده. نو یو ځل د شپې راووته یو طالب سبق یاده نو هغه طالب لګیا دی غریب سره ډیوه نشته بجلی خو وي نه نو راوتلی او یو لور دکان کې لګیا یې د شپې خپله لواري کوي هغه لور ځان ته ډیوه بله کړې ده. نو دا طالب د لور هغه ډیوې ته ناست دی هغه خپل کتاب ورته ګوري. نو بیا به دې طالب هغه کتاب ټپ کړ او په هغه کوڅه کې به چکر لکه او ګرځېده را ګرځېده به چې هغه سبق به یاد کړ. نو بیا به هغه کتاب کولو کو را به هغې د هغه لور هغه ډیوې ته به یې کته. محمود غزنوي رحمة الله علیه په لاره تېته وایي د خپل ملګري نه تپوس وکړ وایي داسې هلک ټیټ پاس کېږي او په دا کوڅو کې ګرځي چې ته سیډې میډې دی که دهشتګرد اوس خو د دهشتګرد وایي څه شی دی وایي صاحب دا د دین طالب دی لګیا دی خپل سبق یاد وایي اواز کوه ته وایي طالبه څه کې وی صاحب سبق یادو وی کور ولې نه یادې دا خو شپه ده وی صاحب ډیوه راکړه نشته غریبه غریبي ده. نو به د دې لور دې ډیوې ته دا کتاب ګورم او چکر لګوم یادوم وی ښه د دین طالب او دونه غریب چې ډیوه سره نشته. نو دې محمود غزنوي چې په دې لاره کې چکر لګوه غلام ورسره و نو غلام سره د سرو زرو ډیوه وه او تیل پکې و لکه اوس بیټری خلک ګرځي هغه زمانه کې ده غلام ته یې ورکړه دې طالب له دا ډیوه طالب له د سرو زرو هغه ډیوه ورکړه وایي زه کور ته د سرو زرو دا ډیوه به درته پرته یي او په دې کې دې ته دې خپل کتاب ګوره او چې کله د تیل خلاصېږي نو بیت المال په نوم یې ولا اجازتنامه ورکړه هلته ځه تا ته به خیراتي مفت تیل میلاویږي خپل سبق وایه. طالب لاړ خوشحاله شو چې ډیوه راته میلاو شو بیا د سرو زرو او تیل یې هم سرکاري. محمود غزنوی کور ته لاړ د شپې خوب ولید. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید د دواړو جهانو مبارک سردار ورته فرمایي اے محموده د سبکتګین زویه د پلار نومې سبکتګینو اے محموده د سبکتګین زویه الله دې وبخښه ځکه چې زما وارث سره دې امداد وکړه. دعا ورته نبی علیه السلام په خوب کې وکړه چې د خوبه راویښ شو وی دا خود ما اغا دری وارا سوالو حل شو جواب نبی علیہ السلام را کرو زکا چې دا ما پڑکی دا سودا و چه ما با اللہ و بخیو که بمیونو بخی نو نبی علیہ السلام را تا پخپل دواو کلا چه اللہ دیو بخی نو چه نبی علیہ السلام چه تا دواو کی خو خبر خلاص شو
الله دیو بخ نو دا سودا خو مم دلنه وت ان شاء الله چې الله به مې بخي دویم می پړه کې دا سودا و چې د خپل پلار زوی ا کنه چې تمور می غلطی کړی د پلار می بدل دی نو د پلار نوم یې راته واغی چې اے محمودا د سوبوکتګین زویا نو معلومی گی دا چې پلار می خپل دی رمونی نیم سوچای او دریم می پړه کې سودا و چې دغه حدیث چې علما د پیغمبرانو وارثان دي دا رښتونی حدیث دی د نبی علیه السلام اکه اصل چا مقوله وینا ده نو یې راته ده وی چې اے محمود سبکتګین زویا الله دې وبخ زما وارث سره دې امداد وکړه نو طالب ته خپل وارث وي نو چې طالب یې وارث شو د طالب استاد چې عالم دی خو یقینا وارث شو نو دا حدیث هم درست ثابت شو چې عالمان دا د پیغمبرانو وارثان دي. وارث څه ته وایي چې د پلار د مرګ نه کم شي پلار نه کم شی پاتې شو د هغه د مرګ نه پسې تقسیمی پلار مر شو جایداد پاتې شو بچی تقسیمی دی د جایداد وارث شو پلار مر شو او لاره موټر یې پاتې شو بچو یې تقسیم کړی دی د هغه لارو موټر وارث شو نو نبی علیه السلام مبارک څه پرېښی دي ترکتو فیکم امرین لن تدلو ما تمسکتم بهما دوه څیزونه مې پرېښودل چې تر څو تاسو په هغې منګولي لګولي نو ګمراهان به نه شئ کتاب الله و سنتی یو د الله کتاب او یو زما سنت نو نبی علیه السلام چې کوم شی د وفات نه پس پرېښی دی الله کتاب او خپل سنت هغه چا په قبضه کې اخیستی دی علما او طالبانو نو دی وارثان شو د علم او د کتاب نو محمود غزنوي رحمت الله علیه دومره بزرګ سړی و دومره نیک انسان نو خبره مې دې پورې کوله چې کله دا پاکستان او افغانستان او هندوستان فتح کړل او په سومنات یې حمله وکړه نو سومنات کې د هندوانو یو لویه ګرجه وه د هغې بوتان خو یې ټول مات کړل حکم به یې ده و چې بوتان ماتوي یو غټ بوتو په هغه عبادت خانه کې د هندوانو چې کومه عبادت خانه ده په هغې کې یو غټ بوتو مندر ورته ریشا دوی وایي ګرجه نه مندر هندوان ورته ګرجه د عیسایانو هغې ته وایي غټ مندر غټ بوتو دا ټول هندوان ول راغلل او پخپو ورته پرېوتل چې صاحب دا یو بوت راته پرېږده د وینا بوت چېته پرېږدم مینت ته څه کوو پخپو روغړېدل لارې ورته پرې بند یې کړی چې صاحب درخواست ته کوو دا یو بوت راته پرېږده دا زموږ مشر بوت دی دا راته مروانه وه دومره پیسې بدله در څومره چې ستا خوښه وی نه نه منم وی صاحب دا بوت به موږ د پیسو سره وزن کړو چې څومره سره زر د ده په وزن برابر شو درې درکو دا یو پرېږده مرګر ورته وی صاحب دا یو بوت دې پکې نه کړ او بلا مال او دولت را راکوي نو موږ به دې دا پیسې واړو په هغې به ځان له د جهاد سامان واړو زغرې او هغه زمانه کې چې کوم د جهاد سامان و تورې او نیزې وغیره سامان به واړو دا یو بوت مروانه وه که نه خیر دی پاتې دي وته بلا دولت را کوي هغې وی چې خولې نه وباسئ چې څومره سره در پکار وي څومره دولت در کوو خدای یو راته پرېږده محمود غزنوي خو فیصله ونه کړه خو لږ غوندې دې خواړه مایل شو چې واقعي ډېر بوتان د دې په عبادت خانو کې او مندرونو کې پراته دي دا یو دې مور ته پاتې پیسې ډېرې را کوي وی دا دې فیصله به سار لکو د شپې وده شو چې وده شو د محشر لوی میدان دی او مخامخ جهنم دی برقیږي دا اور پکې غرغنډې دي د محشر میدان پرشتو ونیوه اڅه پرشتې را کاږي وی دې اور ته غورځو محمود غزنوي اوس پریشان یې رپي انور پرشتې وته نه نه دا خو مجاهد دی بادشاه دی ډېره لویه علاقه فتح کړه دې به اور ته نه غورځوې هغوی نیولې د بل لاس نه ځان ته یې را کاږي دې به جنت ته بوځو انورې پرشتې ورته وي نه دې اوسه پورې بت شکنو بوتان به ماتول اوس بت فروش شو بوتان خرڅی اور ته یې غورځو اوسه پورې بت شکنو بوتان یې ماتول اوس بت فروش شو بوتان خرڅی اور ته یې غورځو بس په دې جنجال کې دې راویښ شو چې راویښ شو بس په هغه شپه کې هغه خپل دغه فوجیان راوغوښتل خلک اله شابې ما خو په خوب ولید الله را باندې رحم وکړو شابې دا بت ماتوي چې پرې نه دی چې بوتي سنگ را رونی وا منجوریان و خلکو ته وي اخوا شګنی سرونه نه قلم کو نه پریدم دا بوت نه خلصوم پیسې نه ادم بوت ماتم بوتي رونی وو بوتي ساجیبه طریقې باندې پاغه مندر کې لګول ګور د گمراهی عجیبه طریقې بوتي داسې لګول چې په چته وته مقناطیس لګول پس مکه کې مقناطیس لګول
خی طرف تا دیوال کې گس طرف تا دیوال کې اخوا گیر چا پیر نبوت پدامیانس کې ولاو ار یو مقناطیس ځان تراخ کا نه لاندې راته بره مقناطیس راکاږي ځان ته نه بره ته ځکه لاندې وته مقناطیس لګې هغې ځان ته راکاږي نه ښي طرف ته ته ولې ګس طرف ته مقناطیس ته هغې ځان ته راکاږي نه ګس طرف ته ځي ځکه اخوا ته مقناطیس په دیوال کې لګېدلی هغې ځان ته راکاږي په داسې توازن یې دا بوت په دامینځ کې لګولو چې د مقناطیسونو هغه کشش یې ورته برابر کړی و چې په دامینځ کې نه پړشته او نه تارشه چې ننوتل هلکه دا بوت پسه پورې وی ځان دی نه ځمکه باندې ولاړ دی نه تارشته نه پړشته داسې خلک چې بم راغلل وایي دا خدای دی ګوره په دا هوا کې وی ځان دی دا زموږ خدای دی نه په ځمکه پروت دی نه په بل شي پورې وی ځان او په هوا کې پروت دا خدای دی چې محمود غزنوي راغی دیکې ورکوي شي د نړقي بیا دا چلو کوي دا آبادي روانه کوي تاسو چې یو دیوالی سنگ روان کو دا هغې هغه مقناطیسي هغه سیسټم چې ای ختم کو بوت په شلق دی بل دیوال لږ پر اوتختې دې سره وجنګېد دې مقناطیس ځان ته راخ او دا خو یې په دیوالونو کې ورته مقناطیسونه لګولي دي خیال دی نه زمونږ په دې علاقه کې یو تعویزګرو دا تعویزونه به دا کوډې موډې به یې کول نو کټ کې به چې ښځې راغله اکثر دا ښځې په دې مصیبت اختی نو کټ کې به هم پالنګ به یې د کوټې په دامینځ کې خخ کړی و دا ایښود یو نو چې څوک وایي دلته کښېنه وي اوس به د هغې به عالم تعویز دلته راوغورځوي نو تعویز به په هغه کټ کې راپرېوت وایي ګوره د هغې به عالم راوغورځو نو زه ماشوم هم زه وکه یو ځل تللی و چې زه لاړم دروازه مې کولاو کړه نو غوسه خو یې راته وکړه وزوي باته ته دلته کوټې ته څه له راځې خو ما ننداره ولیده هغه شی مې ولیده په دیوال کې سوړه کړې او پکې پیپ لګولې و نو هغې کې تعویز به کېښود نو هغه خاون به هغې ته نه پوکې ورکړ نو دلته به راپرېوت داسې لوبه په خدای یقین کوه حیران به شي مونږ خلکو سره پیسې هم ډېرې شوي او چې تا پېژني که نه تعویز دله کوم سبا راشه چې سبا ورشې نو کوډه جوړه کړي نو د پلار قبر ته یې له خخه کړي هم هغه خخه کړي نو ته به ورشې لاړ شه د بابا د قبر سر ته یې له کوډه خخه کړې ده نو چې ته ورشې راوې باسې خو ده خخه کړي نو به ګوره د غیب عالم لکه د غیب عالم نشته پیریان شته او پیریانو سره غیب نشته غیب چا سره دی الله سره سلیمان علیه السلام په خپله جومات جوړو په پیریانو عمل کو ای قرآن کې الله وایي اوس مونږ قرآن نه انکاریان یو نو سبق جومات یې جوړو دیکې مرګ وخت یې راغی وایي ایا الله اوس به څه کوم دا خو که زه مړ شوم او د پیریانو ته پته ولګېدله نو دا جومات دا کار خو دوی نیمګړی پرېږدي وی داسې وکړه چې کښېنه په دا خپل ممبر او دی کې ځان ته دا امسا کېده زه به ساتم هغه امسا یې دقه چې زنې ته پرته ده او الله ته سه وویسته سلیمان علیه السلام پیریان لګیا دي کار کوي چې کار کوي دې دقه چې امسا دغه ته زنې ته اړمه ده پیریان په دروازه کې راښکاره شي ګورو سلیمان علیه السلام ابلته وي هلکه هغه په ممبر ناست یې شبې کار کوې جومات پیریانو جوړ کړو ته اوس دې مړ دی غریب ساتې و تیرا جومات جوړ شو چې جومات جوړ شو چته وی نه راغلی دی د پیغمبر وجود ګورې الله ساتي خا غزم کنه خوري د هغه ویخه د امسا وینو او چې ویخه و امسا پرې وته سليمان عليه السلام پرې وته چې پرې وته پیریان یو بل دی او قران حکیم کې الله فرمای لو جن لو كانوا يعلمون سنگ الغيب ما لبسوا في العذاب المهين که پیریان سره د غیب وی د مینو د شپږ میاشتې به د جمعات په جوړولو کې په عذاب کې ولې پراتو دینه نه دی خبر چې سلیمان علیه السلام نو صوت له زنې ته امسا اړمه ده او دغه ناست دی نو پیریانو میریانو سره دیوانو سره د غیب علم نشته دا یو الله سره دی پام کوي دا کوټګر موګټګر او دا جادوګرم دوکنه کې ختم نه کوي نو سیبا چې هغه بوتي سنگ کولاو که په دامین ماته که چې دا مات کې دنه د بوت خیټه د هیرو د جواهراتو نه ډکوه دومره دولت قیمتي هیری جواهرات پکې روتل دومره چې هغه خرڅ کړل نو چې هغه کافر او اندوان ولکم دولت ورکو دا هغه سلچند او زرچند دولت داغه په خېټه کې پروت ور بوت شکان شو بوت مات که دولت داغه په خېټه کې پروت هغه په بوت څه کول غاغي دې ته کتل نه مارونو نو بوت پرستی بوتان جوړول بوتان خرصول بعضی خلک زمون په دغه کې ګرځي په دا ډیرو مېرو کې هغه نه بوتان نو باسي خرصي دا لا ډیر لوی ګناه چې ته خرص کې خواغي ال تکي اورس عبادت یې کوي یې په اجه ګرونو کې کیږي نو مې شو نه پې کوي نو بوتان جوړول بوتان خرصول د قرنګ د زیرو تصویر یا ځان سره ساتل به ضرورته د ضرورت هغه مې درته خو دا ټول ګناه ده الله دې موږ دینه محفوظ وساتي
نن سبا مون بوتانو لزور ورکړي چا د خپل پیر بوت جوړ کړي چا د خپل استاد چا د خپل لیډر چا په خپل کورونو کې بوتار تصویرونه جوړول دا ټوله ګناه ده نبی علیہ السلام مبارک په خپل فرمای چې هغه کور چې په هغې کې د زیروح تصویر د سا والا شي که سپی دی که پیشو ده که انسان دی که غوی دی که خر دی خو چې سا والا شي وي د هغې تصویر وي او یا پکې بې ضرورته سپی وي په کور کې د ضرورت سپی خیر دی ښه د ضرورت درې قسمه سپی دي یو دا چې څوکۍ له چا ساتلي د کور څوکۍ پې کوي دا هم خیر دی دویم هغه چې ګډو چیلو سره ګرځي د دې ګډو چیلو سره ګرځي دا هم خیر دی او دریم هغه سپی چې ښکار پې کوي د دې درېو سپو نه ماسوا که یو سړی په کور کې سپی ساتلی وي د رحمت فرشتې دې کور ته نه ننوځي د رحمت فرشتې د قهر او د غضب داخلېږي خو د رحمت نه نازلېږي نو ته سوچ وکړه چې د رحمت فرشتې په کوم کور کې نیسه خیر به ومومې دویم دا که پکې سړی نه جوړه شو او زن کدنې دي نو ستا خو فرشتې وباسي نو د رحمت هغه خو نه درځي ځکه بې ضرورته سپی دی یا تصویرونه پکې پراته دي د زیرو نو د رحمت فرشتې خو نه راځي چې صادر نه وباسي نو چې د رحمت نه راځي نو کومې فرشتې به ځي د قهر او د غضب نو تصویر په کور کې ساتل ښه شو دا ګناه شو که نه شو نو په کور کې تصویر ساتل د زیرو یو سړی به تصویرونه جوړول حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لراغي زه خدا عمل کوم وی کم عمل وی سیب تصویرونه جوړوم وی دا ګناه ده ما د خپل حبیب نه اورېدلی دي چې کوم انسان تصویر جوړ کړه د زیرو الله به د قیامت پر ورځ دته وی شا به اوس پکې سا واچوه سا خو پکې اچولی نه شي الله به والا عذاب ورکوي نو سړی رنګ بدل شو او یو سوړه سویلی یې وکړه چې دا خو زما کاروبار دی تجارت دی زه به څه کوم وی که خامخا دا شی کې نو د غیر زیرو چې سا پکې نه دي د هغې جوړوه د اونې نقشه جوړه کړه د بلډینګ نقشه جوړه کړه دا خیر دی د پکی شکل جوړ کړه د جومات نقشه جوړه کړه خو چې کوم شي کې سا وي د سا د شي تصویر جوړول دا ګناه حرام دی بالکل په کور کې ساتل حرام دی جوړول حرام دی په کیمره ایستل حرام دی ځان سره ساتل حرام دا ګناه ده او د رحمت فرشتې نه ورځي هغه کور ته یو څیز دی چې د ضرورت ته وخت چې بعض انسان ته ضرورت دی نو بعضې وخت کې تصویر جایز دی هم نیم ګوري پوره نه لکه په دې نوټ ته پاسه تصویر دی اوس که دا دته وایي چې لکه دا خو تصویر دی جیب کې نه ګرځو نو سبکې روپۍ ته ستا ضرورت دی نوټ ته دې ضرورت دی خامخا به جیب کې ګرځې مونږ به مور سره کې د ضرورت ته پاره دا شو یا شناختی کارډ جوړې بې شناختی کارډ حج له نشې تللی یا پاسپورټ جوړې بې پاسپورټ حج له نشې تللی اوس دا ضرورت شو نو د ضرورت ته پاره بیا تصویر جایز دی خو هم هغه تصویر چې نیمې ګوري پوره نه چې داسې ځای کې دا تصویر پرې شوي وي داسې ځای کې کټ شوي چې که انسان هغه ځای کې کټ کړي نو انسان ته جمدې نه پاتې کېږي چې داسې ځای کې تصویر کټي هغه جایز خو د ضرورت ته پاره کور کې هم ساتلی شي جیب کې هم بیا ساتلی شي شناختی کارډ کې ایډنټی کارډ کې یا د نوکرۍ کارډ شو مثلا یا نوټ شو دا خیر او ردی نه ما سیوا تصویرونه جوړول په واده کې خلک ځان له وباسي په کیمرو باندې ویډیو کیمرو فلم جوړ شو عجیبه نخرې راوتی ویډیو تصویرونه یا عام تصویرونه د مارونو دا ګناه ده مونږ د چاو متیان یو د نبی علیه السلام مبارک په موبایل کې وي د ضرورت لپاره ضرورت لپاره که دې وساته مثلا نو خیر دی خو بې ضرورته که داسې نقشې او ډانچې جوړې نو خیر بې او د زیرو تصویر دا مکمل ګناه نو مونږ د ښکلي پیغمبر امتیانو د هغې په سنته به عمل کوو د دنیا رواج ته به نه ګورو چې دنیا کې دا شی دی او دا خو اخبار دی او دا فلان کیرې دا رواجونه دي دا د شریعت خلاف سیزونه دي د هغې نه به مونږ ځان ساتو نو که چا کره په کور کې روغ تصویرونه بې ضرورته چې نن نه اوسوده به پرېږې نه دی ته وایې دا خو مې د پلار فوټو دی کور کې مې ساتلی دی دا خو د فلانکي تصویر دی ځان سره مې ساتلی دی نو خیر پکې څه دی چې راوالې وته وګورې لا به دې له خفه شي او د زیروح تصویر د کور کې لګولې ساتلی دی بیا د کولو په پرېم کې بند کړی دی
پریم کې دی ډول او ډال نوستري نو که سبا مریضان کدن دي شنو د رحمت فرشتي بن راځي د قهر او غضب فرشتي بدل راځي نو ګوتی به مروړ چې اوس څوکم بیا خو یې محوق ختمولیم نشي رونو بعضې خلکو په کورونو کې د ډول دپاره د چیلي او د ګټ سرونه د بوسو بوسو ډک کړي او ساتلي وي دا هم شته هغې ته هم ضرور هم ګناه ده دا نور نقشې مقشې چې د غر دی یا د اونو دا بیا خیر نو بوتان یا تصویر سازی دا بالکل گناه و حرام.